استعبد يا واز تشيل شويه ده عم يكون ولا واز يروك دو برازيل دي دغر خيرنا واز مي سيدي روكشا ليش دخ كل الكار دخ كل الكار تاتا دا تشاوي تاتا ما اوت ترا تو غور ما دخ كل الكار ليه دخ كل ما الكار وخخي ما كان كي لتا تا خخي من دلتا وينتا جايز علي علي تخبري نكن دلتا بالي دي كنا نو ما ورته وی چې زما فال وګور چې زما په قسمت کې سلی کړي نه کنه چې ما دې ویل غواړم چې تاسو په قسمت کې ډېر غمور تاسو په قسمت کې مور دې مولي تاسو په قسمت کې غواړم چې کله ته 25 سال نو وړې کنه تاسو په قسمت کې ورته شي خوشحالي نه وي خو وی وس ډېر بد نصیب یې ما څنګه ها لګاو او پالیو کنا او پالیو کنا نو مال لاس کتو کنا مال لاس کتو چې مال لاس کتو یی جکلا او یی جکلا ته 25 سال نو واړې کنا نو بیا وته بیا وته دې خوشاله یو بیا وستا مزدی وی او نو اوس وزه د 25 کال لري بل کال لاولی چې بل کال کې د 25 سال بشم کرا بلګانه دی ورځ ما مزي ها اګه کته سي کنه ته د دوبه درښت کوم ځا پالي لبو زم کنه او چې څوک زما دوی خان زم داس نو هغه ما دی کنه چې بل کال کې بده چې د 25 سال شي کنم ویته بیا خوشاله خوشاله علی یو یو شوخا یو تا غټو یو مو غټو اوکے دی نو نظم پالی ما ما ودی لاس کتلې وګنا ته پالی نه یو خند دول کړ ته پس پالی او خو پالیو نظم پالی ما کنه ته پالی نه بولی نه ما زد مغټ پالی ته مان خبر نه پیر یم پیر ته پیر نه ته خو ته خو ستا خو جنکای خو خې دي کنه اغه چې چا بدیش مشر سره یو اغه وی چې د لپال ګورم چې چې د لپال ګورم کنه اغه وی ما د وې ستا باندې سې کې وسه خوشالي اني وي نو مرته ته ګور چې د ما و چې دا ولې زه د سی ما کنه او کلاس کې را لکر خې کتی کر خې او چې څوک زې پالی نه زما بوزم ها ګره دا پال دل زو ګره ما مړه کدا پال تا او کړه نا مې نجومی کې پاس گئی تھی میں نے اپنی وہ کرا چیک کرائی جو ہاتھ میں لکیر ہے دیکھتا ہے نہ لگتا وہ خوشحال ہیں تو اسی یو کال ویٹ کے ہاں خود به ویټ کوم یو کال بزناسته ملک دا په پالیم غن کا پونا دا پال به په ما باندې چکړې وې علي دسی دسی خبرې راتو کی کنه هغه ټول حقیقت وی خا چې ما سو جو کو کنه حقیقت وی مد وی تاسو دې داسې دې داسې دې ستا قسمت کې دادی دادی خان زه به په یم خا وی ټول صحیح وی ته څه سپګنې پالی باندې سو کیتی ماتخه خدے پالی پالی مې یادوا او خدړې او مړ ټول خبر رښتیا کړی اره که زم پالی ما خا خو صرف د جن کو پال ګورم د لکان باغې نه پېګم اخا غا لکان لمګوري اگزیکټلی دې نه تو جن کای تا دې نه او کنه دې نواب ز ګور ز پالی مې جن کو لا صحیح کته شم چانسی چان پکلوام لکان باغې من نه پېګم ګورم مخکې درته وېم صاحب تا کیسی یو ګس ډبل ها points guys jab
ايه وعليكم السلام. يلا كتيس قول انا تيز ولي قولونا تيز قولونا تيز سؤال شيء ولا أبيالي ولا أبيالي ناي ولي سيدنا او كنا ګور مریم چې ماده پال قتل وی غنا لارک دو دخ پتلم استغفر الله العظيم شو در تولم کنه نیکی کار دریا میډال رورا شی ولا و یار پالی پال میو ګورا یا مشربی حال میو ګورا چوکی اسب گایز ڈبل ٹیپ لائیو شیئر لائف شیئر کی شاباش ایوری بڈی شیئر ما لائف سب کے سب لائف شیئر کر دے جاؤ نزه خو سب تم میسج نه پیګم مریم کی چل رہے ما ایک ودی بڑا زه کودم یم خیر دې تاسو خبرې کوم زمانه پال بسو کو غیر لاله نواب کته جنی پال بده زو غورم که شیخ نو غره چې را نشي په خدای چې د لاس خونه دی بیتړم مالی قران وکړي دی په دې بالخ میواله نزه نه زه نه زه چې تما ویني کنه چې خپې به دې رپی خپې چری یې راکا شی بیلم یو پوینټ به کم دی وټه کو شی وټه کو یو هارد ولې کنه یو هارد ولې یا نه کا دا گیم چوس شو چوس دا به نه دی سم دا به نه دی سم کنه نه وځه کې بساو باندې پنیشمنت راګې مازه دي خراب دي ګور یو د ګټلې دی یو ما د ګټلې دی یو وین کای چې ګورې ولې داسې کنجوسی کوي هم دوستانو وعلیکم السلام ګورې لکانو کو تاسو سره ګل مونږ نه کنه لایو شیر کوي وړه بټه په کوي ټول دې سي شومان دي کنه یو ګیم ما وین کړې دی یو وات وین کوي چې زه په دې پنیشمنت وکم ډبل ټیپ لایو شیر ګلو نه سره ډبل ټیپ لایو شیر کوي ګورې مریم سره واده وکړه هلین دماغ می خراب دي دا خو دا خو بلا ده بلا شکه ده دا یختره نه په موټ موټ کې استلی بودا زړی ات وو خو زی دي زبردست کوم دا وځه مازغه می خراب دي ځان لا کار ګورم دو خو زی دي بودا تړې دي دا خو شکر بس دا چې ټیک ټاک کې نه سم گیم دې سره کوم سکر سکر هلین خو خو زما ټولې دي هلین چانسیه مته پته نشته ډېر غټ چانسیه ما پیر یم پیر په دوی یو مړه مسلای ټین خوله دې بند ساته خوله کنه سرمن دی وباسم الکه 30 ګلان وره زر در شابش 30 ګلان 30 30 30 پوینت 30 ګلان نو ونی نو پرنس خان ویلکم ډبل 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 کمنه لاس ته نه ګیرای کوي الکه ډبل علی ته پال په صدرې کا ګوري نو وته ته پال ګوري کترې قصد کې بیا ته وځه ته بس چل خو مې یاد وکنه راشه زبر له پال ګورم بال چل درد اسړې ور الله سونی سي ته نه او در ته چشمه بوا چی او در ته بدا سي ګوري ست
پاکستان ہے تا پوسٹ نہ کریں تا غدی کینا ولی اغه سړی خو چشمه یې چولې کرم بوډا سړی داغه داغه چې نظر کارنه کوي تا پاره څنګه ته بیخ دیوځه چشمه یې چولې وی کنه چشمه کې ځات څخه کوي چشمه کې خلکو ته خرم ګول پڼخ کاری خیره نه ولی حقیقت ویلې خو زه به یقین کوم Guys, double T. This car is going to be a car. This is a screen. This is a car. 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 This جسر څه مطلب لکه مطلب چې د جسر نه خلق څه کار غشته شي علي چې خوله مې رونس پړې ودا بکواس م کوا شونډا پړې خپو دا ګیم بدل نه کټ کم ولي تختي تختم نه نه کینم د سره چې د دې غلطي خبرې کې بیا زه پتا سکم غلطي خبرې په دې کې باسه کړې دي ته ما ته وایې ته د واشنګ ماشين د موبایل خصوصیت بیان کا د واشنګ ماشین خصوصیت بیان کا تو ساسی خارګ ما ما زما خبر راځي خار درځي بی اختیوزه زه دونه ساده شریف لګي زما په شان دلک وته پیدا کی دومره شریف لګي دومره ساده انسان تا بجای شریف بانی سوسته پي ناو کنه نو زبرګ یم زبرګ زغه په لون برګ نه هغه زمونږ د کلی نشګو نشګو رامي سدي وي خد ول زم زم کلی کې د شګو دغه څه زم کل کې د شګو سړې دي نن ټول د شګو رامي وایو زه ته انجو سړی ارزه بجوس بجوس سر باندې وایې نو ته الله له کار لګ لګ مخ کې کای چې دا وین می مات نشي جی بھائی کیدار کې دی بنگلور اوکے منګلور منګلور دا ته زور ورکو زمان په 1000 پوینت گیم وګړ نور کسې ورستی کو دا اوس باندې کوي خچ مال خوب راغلی تختی ګوره گیم نشي ګرځي منګلور ها اوکے کب چاہیے رکھا نو ڈبل ٹیپ کوئی ہاں گائز ڈبل ٹیپ لائک ہاں والا گان چودہ پر نا کیا سلدا ماں شارٹ کری ہو دا سلدا علی پتہ نہیں علی مار موڑا خان تا تمہیں سے بھیجی عزت کر لے موڑا مانا تا ته ماسي ویني ته ماسي ویني وبس کی امي وبس کی راکا